محترم مسافرین کولای شي چې خپل ټیکټونه د وزیر محمد اکبر خان په 11 سړک کې له مرکزی دفتر او یا هم په خار کې له ټولو ترول اجنسیو څخه ترلاسه کړي. د اړیکو شمیرې 0 و 3 و 8 و 15 او 0 و 9 و 11 و 10. د افق شرق هوایی شرکت د افغانستان نخلوونکی. سلام، وقتتون بخیر. لی اکثر خبر تکرار خلاص ده خبرنو سرچکی. د ټاکنیز کړکیچ ماتیدل، د جمهور ریاست دواړه نوماندان نن له غرمې وروسته له یو بل سره ولیدل او نن ناوخته به له ولسمشر کرزي سره هم وګوري. د ملي یووالي حکومت په څه ډول جوړښت؟ یک تلویزیون د دواړو نوماندانو ترمنځ د هوکړلیک مسوده ترلاسه کړې چې په هغه کې د ولسمشر په واکونو او د اجرایوي څوکۍ د جوړېدو په څرنګوالي بحث شوی دی. 15 تنه اعدامیږي او 2 تنه 20 کاله بند تیروي. د پغمان په ولسوالۍ کې پر ښځو د ډلهییز جنسي تیری 15 تنه په اعدام او 2 تنه نور یې په 20 کلونو بند محکوم شول. او د داعش په لمنځه وړو ټینګار، د عراق ولسمشر ټینګار کړی دی چې داعش پر وړاندې هر ډول ګام پورته کیدل باید له ایران سره په مشارکت کې واوسي. په خیر راغلی. په دې خبرې ټولګه کې مو زه روح الله احمد زی او زما همکار ارشاد رغان هرکلی کوي. د ټاکنو کړکیچ ماتیږي، د جمهوری ریاست دواړو نوماندانو نن له غرمې وروسته له یو بل سره ولیدل او نن ناوخته به له ولسمشر کرزي سره هم وګوري. اصلاحات او همپالنه ټینګار کوي چې اجرایوي رئیس د کابینې مشر هم دی او دغه موضوع د دواړو ډلو د تیرې ورځې په خبرو کې منل شوې ده. د تحول او تداوم ډله مني چې د ملي یووالي په حکومت کې اجرایوي رئیس د اجرایوي صدر اعظم په توګه به کار کوي. د افغانستان او پاکستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي او د امریکا سفیر هڅې د دې لامل شوې څو دواړه نوماندان وروستۍ پریکړې ته ورسیږي. د ولسمشریزو ټاکنو دواړو نوماندانو نن له غرمې وروسته یو بل سره لیدلي او نن ناوخته به له ولسمشر حامد کرزي سره هم وګوري. په ظاهره نن د ولسمشریزو ټاکنو دواړه نوماندان به د ملي یووالي حکومت د جوړېدو په برخه کې هوکړې ته ورسیږي. توقع و انتظار ما همیست که خواست خدا باشه امروز هر دو نامزد و هر دو تیم به توافقات کامل برسند و موافقت نامه برای امضا حاضر باشه. اگر چنین شوه این درستترین کار خواهد بود. اصلاحات او همپالنه د اجرایي مشر د صلاحیتونو په اړه د دواړو ټاکنیزو ډلو د هوکړې خبره کوي. خو د ټاکنو د وروستیو پایلو او د واک د جوړښت په برخه کې د دواړو ټاکنیزو ډلو د څرنګوالي په اړه پایلې ته نه دي رسیدلي. یکی از موضوعات اختلافي ریاست شورای وزیران توسط رئیس اجرایه بود که این مورد توافق صورت گرفت، تفاهم شد که رئیس اجرایه میتونه رئیس شورای وزیران هم باشه و امورات اجرایی کشور را به عهده بگیره. تحول او تداوم چې له دې وړاندې د اجرایوي مشر له صلاحیتونو سره مخالف و، اوس یې منلی چې د لویې جرګې د جوړولو تر وخته به اجرایوي مشر د اجرایوي صدر اعظم صلاحیتونه لري. پس از 2 سال لویې جرګې مردم افغانستان دایر میشه. حکومت وحدت ملی طرح ایجاد صدارت اجرایی را، پست صدر اعظم اجرایی را با تمام کیف و کانش به لویه جرگه پیشنهاد میکنه برای مداقا و غور لویه جرگه. تا او زمان رئیس اجرایی که با فرمان رئیس جمهور انتصاب میابه صلاحیت های صدر اعظم اجرایی را خواهد داشت. دواړو ټاکنیزو ډلو ته نږدې سرچینو ویلي چې راتلونکو 2 ورځو کې به دواړه نوماندان وروستۍ هوکړې ته ورسیږي او د ملي یووالي حکومت کې به په ګډه کار وکړي. که چیرې نن دواړه نوماندان وروستۍ هوکړې ته ورسیږي، سبا یا بل سبا به ګډ هوکړه لیک هم لاسلیک کړي. خو د ملي یووالي حکومت به په کوم ډول جوړښت سره وي؟ یک تلویزیون د دواړو نوماندانو ترمنځ د هوکړه لیک مسوده ترلاسه کړې چې په هغه کې د ولسمشر په واکونو د اجرایوي څوکۍ د جوړېدو او د ملي یووالي د حکومت پر جوړښت بحث شوی دی. د دغه مسودې پر بنسټ به د افغانستان په اساسي قانون کې بدلون راشي او د ټاکنو ترسره کوونکي کمیسیونونه به هم منحل شي. د ملي یووالي حکومت جوړښت ورو ورو روښانه کیږي.
هغه حکومت چې د ټاکنو دوو نماندانو ډېری برخې حتی د لومړي او دویم مرستیال صلاحیتونه وړاندې کړي، البته په دغه هوکړه لیک کې. دا د دوو ټاکنیزو ډلو ترمنځ د ملي یووالي حکومت د جوړولو د هوکړه لیک مسوده ده. دغه مسوده په وو برخو کې د راتلونکي حکومت جوړښت بیانوي، لکه د اساسي قانون تعدیل او د اجرایه پوز جوړول، د دولتي چارواکو ټاکنه او د افغانستان په ټاکنیز نظام کې اصلاحات. د دغه مسوده مهم ټکي دا دي: اجرایه پوز د ولسمشر د فرمان لخوا رامنځته کیږي، او اجرایه رئیس او مرستیالان د ولسمشر د لوړې په مراسمو کې اعلانیږي. د ولسمشر د لوړې له مراسمو وروسته د اساسي قانون د تعدیل لپاره یو کمیسون جوړیږي، او په دوو کلونو کې د اجرایه ریاست د پوز جوړېدو لپاره لویه جرګه راغوښتل کیږي. د لویې جرګې د نصاب پوره کېدو لپاره باید په زر فرصت کې د ولسوالیو د شوراګانو ټاکنې ترسره شي. ټولو هیوادوالو ته به په زر فرصت کې برقي تذکیرې ویشل کیږي. اجرایه رئیس د اجرایوي صدر اعظم له دندو سره د ولسمشرۍ د دویم رایه لرونکي نومان په وړاندیز او د ولسمشر په تایید ټاکل کیږي. اجرایه رئیس ولسمشر ته ځواب ویونکی دی. د اساسي قانون شپېتمې، څلور شپېتمې، یو اویایمې او اووه اویایمې مادې ته په پام سره ولسمشر خپل یو شمېر مشخص اجرایوي صلاحیتونه اجرایه رئیس ته تفویضوي. ولسمشر او دویم نومان د امنیتي، اقتصادي او خپلواکو بنسټونو مشران په مساوي ډول ټاکي. دواړه ټاکنیزې ډلې په ملي امنیت شورا کې مساوي ونډه لري. ملګري ملتونه وایي چې افغانستان په اوسنیو شرایطو کې په شدت سره مشارکت ته اړتیا لري، او دواړه نوماندان مسؤول دي چې دا ټکي په پام کې ونیسي. سازمان ملل متحد هم بنایسي یک هم همکار فعال و همچنان یک حامی افغانستان، نه تنها در روند انتقال امنیتی و سیاسی در پهلوی مردم افغانستان خواهد بود، فراتر از اون با مردم افغانستان باقی خواهد ماندن و به حمایت خود از مردم افغانستان ادامه خواهد داد. په دغه مسابقه کې زونو نورو ټکو ته هم اشاره شوی، لکه ولسمشر او اجرایه مشر به د لوړ پوړو دولتي چارواکو په ټاکنه کې مشوره او موافقه کوي، او د دې لپاره به یو میکانیزم هم جوړیږي. دغه میکانیزم به د ټولو بنسټونو او دولتي موسسو د لوړ پوړو چارواکو د ټاکنې په ګډون د قضایی او سیمه ایزو ارګانونو د مهمو کسانو د ټاکنې بڼه روښانه کړي. په دغه مسوده کې د اپوزیسیون د جوړېدو پر بڼې هم خبرې شوي. اپوزیسیون به له دویمې درجې ټاکنیزې ډلې څخه جوړیږي، او حکومت به په رسمیت پیژني. د اپوزیسیون مسؤلیتونه، صلاحیتونه او امتیازات به د ولسمشر په یوه فرمان کې څرګندېږي. له دې سره د تحول او تداوم ټاکنیزې ډله وایي چې تر اوسه هیڅ کومه مسوده وروستۍ شوې نه ده. هیڅ کدام از اینا با استثنای سند واحدی که امروز در دسترس هر دو تیم بوده و مبنای مذاکراتشان تشکیل میده، اسناد معتبر شمرده نمیشه. په دغه مسوده کې راغلی چې د هیواد د لویو مسلو په اړه د کابینې غونډه به په میاشت کې یو ځل د ولسمشر تر نظر لاندې ترسره کیږي. اجرایه مشر د پروګرامونو د مدیریت او عملي کولو مسؤل دی، او کولی شي په اونۍ کې یو ځل د کابینې غونډه جوړه کړي. یعنی د حکومت اجرایوي کارونه به د اجرایه مشر په واک کې وي. اصلاحات او همپالنه ټاکنیز ډله هم وایي چې تر اوسه د دغې مسودې په اړه وروستۍ هوکړه نه ده شوې. متن توافقنامه هر باری که رد و بدل میشه تغییرات اساسی در او وجود میاد و بعضی مسائل به کلی حذف میشه، مسائل جدید مطرح میشه، جملات جدید مطرح میشه. همین لحظه که ما خدمت شما هست، متن جدیدی روی دست است که کار میشه رویش. د وسلوالو ځواکونو والا قمندان به ولسمشر وي. په ورته وخت کې د اجرایه مشر مرستیالان به د ملي امنیت شورا غړیتوب ولري. د اجرایه مشر د مرستیالانو صلاحیتونه به ولسمشر په یوه فرمان کې روښانوي. د دغې مسودې په پای کې د ټاکنو د څلورو ښکېلو خواوو د لاسلیکونو برخې څرګندې شوې. د دواړو نوماندانو، د ملګرو ملتونو د استازي او ورسره د امریکا متحده ایالاتو د استازي د لاسلیک برخه. ولسی جرګه د ټاکنیز کړکېچ له ماتېدو او د ملي یووالي د حکومت د جوړېدو په موخه له خبرو اترو څخه هرکلی کوي. ولسی جرګه هیله څرګندوي چې د ملي یووالي د حکومت جوړېدل وکولی شي هیوادوال له کړکېچ څخه وباسي. خو د واک ویش په افغانستان کې له کړکېچ سره د دموکراسۍ د مخېدو په اړه اندېښنې زیاتې کړې دي. د ملي یووالي حکومت د جوړېدو په برخه کې د دواړو نوماندانو ترمنځ د هوکړې د خبر له خپرېدو وروسته ولسی جرګې د دغه کار هرکلی کړی. امیدوار هستیم که حکومت نه تنها به نام وحدت ملی باشه، بلکه عملا و واقعا حکومت وحدت ملی ایجاد شوه و ای که قدرت 50-50 تقسیم میشه یا مساوی تقسیم میشه و پیش ما زیاد ارزش نداره، چیزی که از دید ما به استعمالی مردم زیاد قابل ارزش است که به طرف وضعیت ناگواری که مردم ها دارن متاسفانه شرایط حساس به ای توجه شوه
وزی نابسامانی، وزی بدنامی، وزی لکه که در تقریبا یک سال میشه انتخابات ما به درازا کشید، مردم از این انتظار رهایی پیدا بکنن. خوله دی سره ولسی جرګه خبردارای ورکوي چې د ملي والی حکومت جوړیدل په هیواد کې د دیموکراسي بهیر په زیان دی او پراتلونکو ټاکنو کې به د خلکو ګډون هم لګوي. خوله دی سره دغه بنسټ د ملي والی حکومت څخه هیلې لري څوله تو کمپالنې راوځي او د پرمختللي افغانستان لپاره کار وکړي. کمی بعد کلان بیاندیشن به سطح ولسوالی، به سطح ولایت، به سطح زبان، به سطح مذهب و این قضایا را فکر نکنند. امروز در دنیا کسانی است که دنیا رهبری میکنه، به سطح دنیا کار میکنه، ولی توانمندی افغانای ما، بزرگای سیاسی ما پیدا بکنند که از کوچه های افغانستان برن و یا به سیاست دنیا داخل شوند و گپ های خرد ریزه تنظیمی و قومی و زبانی و سمتی را که متاسفانه ما در این گپ های خرد مصروف هستیم، این را پشت پا بگذارن و برن به طرف افغان ساختن و ملت ساختن افغانستان. سره له دې چې د دواړو ټاکنیزو ډلو ترمنځ د خبرو په برخه کې پرمختګ لیدل کیږي، خو ویل کیږي چې دغه کار له یو لړ اندېښنو سره هم مخ دی، د حکومت د دوام او د ډیموکراسۍ د کمزوري کولو په اړه اندېښنې. د ټاکنیزو شکایتونو د څېړلو کمیسیون سبا د رایو د بیا تفتیش په اړه د شکایتونو د څېړلو کار پیلوي. د دغه کمیسیون له څېړلو او د شکایتونو له رسېدو وروسته به د ټاکنو وروستۍ پایله اعلان شي. د ملګرو ملتونو سازمان دفتر هم له ټاکنیزو دفترونو غواړي څو کارونه یې په ښه توګه ترسره شي او د ټاکنو وروستۍ پایله اعلام شي. د سل سلنه رایو د تفتیش بهیر پرون پای ته ورسېد. نن د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون دغه بنسټ ته د ټاکنو خپلواک کمیسیون لخوا دوی ته د ټاکنو د پایلو د رسېدو خبره کوي. له جنجالونو او ناندریو ډک بهیر چې نږدې و میاشتې وغځېده، د ټاکنیزو شکایتونو د څېړنې کمیسیون وایي چې سر له سبا څخه دوی د شکایتونو د څېړنې بهیر پیلوي. کمیسیون انتخابات میتواند ظرف 24 ساعت نسبت به فیصله نهایی ما اعتراض بکنه و پس از اینکه اعتراضشان از طرف کمیسیون مستقل شکایت انتخاباتی جواب داده شد، آنچرا که کمیسیون شکایت انتخاباتی فیصله میکنه قطعی، نهایی و غیر قابل تغییر است و او باید من حیث نتیجه نهایی از طرف کمیسیون مستقل انتخابات اعلان شود. فیصلاحات و همپالن ټاکنیزې ډلې د تفتیش له بهیر سره پریکون کړه او د ټاکنیزو شکایتونو له کمیسیون سره د دغه بهیر په اړه هیڅ شکایت نه ده ثبت کړه. له بلې خوا په کابل کې د ملګرو ملتونو سیاسي دفتر هم له ټاکنیزو بنسټونو غواړي چې د نوماندانو شکایتونو او اندېښنو ته د ځواب ویلو ترڅنګ د ټاکنو وروستۍ پایلې اعلان کړي. مطابق صلاحیت ها و همچنان مسئولیت که نهادهای انتخاباتی افغانستان دارند باید شکایت های را در مورد این تفتیش برش گوش فرا بدن و مطابق بشم نتایج تصدیق و نتایج نهایی را اعلام کنند و سازمان ملل متحد از تمام نهادهایی که در این عرصه کمک کردن به خصوص از مساعی و همکاری کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان سپاسگزاری میکنند. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د رایو د نږدې زرو محلونو رایې باطلې کړي. داسې هیله مندۍ شته چې ښایي همدا اونۍ خلکو ته د ټاکنو په اړه ښه پیغام وي او وروستۍ پایلې اعلان شي. رئیس خدایداد د ملي امنیت د ریاست له لورې ونیول شو. هغه کس چې د ملي امنیت ریاست هغه په هیواد کې د معاصر تاریخ ګواښونکی جنایتکار بولي. دغه کس په سلګونه د وژنو، وسلوالو غلاو او سړي تښتونو په دوسیو کې لاس لري. نوموړی له څو کلونو راهیسې د امنیتي ځواکونو تر څار لاندې و. دغه سړی او تر لاس لاندې کسان په خپلو کارنامو کې ډېرې کیسې لري. د ده کسانو دوه درې کاله وړاندې د کابل په شهر نو کې یوه اندازه پیسې غلا کړې. نوم یې خداداد او مشهور په رئیس خدایداد دی. هغه د احمد مرید په نوم تر خپل لاس لاندې یوه کس سره په جنسي اړیکو هم تورن دی. ملي امنیت هغه د هیواد په معاصر تاریخ کې تر ټولو لوی جنایتکار ګڼي. شب گذشته خطرناکترین، بزرگترین، ظالمترین و ماهرترین مجرم حرفوی تاریخ معاصر افغانستان به اسم خداداد، مشهور به رئیس خدایداد، دزگیر کردید. خدای اوس د ملي امنیت منګولو ته لویدلی. هغه د کابل ښار په 15 ناحیه کې د شپږ دیر ساعت عملیاتو پر مهال له خپلو کسانو سره ونیول شو. رئیس خدایداد در طی چندین سال اخیر در صدها بزرگترین قضایای اختطاف، قتل عمد، سرقت‌های مسلحانه دخیل بوده. نام برده چندین شبکه اختطاف و سرقت‌های مسلحانه را در کابل و سایر ولایت افغانستان از داخل و خارج کشور رهبری می‌کند.
د ملي امنیت په وینا هغه خپل ډیر عملیات د خپلو تاجک پاکستانی او د متحده اماراتو اړوند لاسلاندې کسانو په مرسته ترسره کول. هغه په تاجکستان کې یو د پاکستان په پیښور کې درې او په دوبۍ کې یو ښکلی کور هم لري. په افغانستان کې د امریکا ځانګړی څارونکی امریکا پړه بولي چې وی نه شوی کولی په تیرو دیارلسو کلونو کې په افغانستان کې د فساد ریښې وباسي. د امریکا د ځانګړي استازي په باور د پوهنې وزارت، د کورنیو چارو وزارت او قضایي برخه د فساد ځالې دي، خو تر اوسه پورې یوازې د پوهنې او کورنیو چارو وزارتونو دغه څرګندونې رد کړي دي. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د وتو او ماموریت پای ته رسېدو په ترڅ کې د امریکا ځانګړي پلټونکي په دغه هیواد کې د اداري فساد د ډېرېدو خبرداری ورکړی. د امریکا ځانګړي پلټونکي په یوه تازه رپورټ کې ویلي چې ښوونه، روزنه، پولیس او ځینې قضایي برخې په فساد کې ښکېلې دي. تر اوسه په افغانستان کې د فساد د ریښو ختمولو لپاره د امریکا لخوا مناسبه ستراتیژي نشته. موږ دې ته اندېښمن یو چې له افغانستانه د بهرنیو سرتیرو له وتو سره به اداري فساد لا نور ډېر شي او وضعیت بلا نور بتر شي. د پوهنې وزارت د دغه رپورټ پر وړاندې غبرګون ښیي او دغه څېړنه ناسمه ګڼي. فساد در افغانستان بدون شک یک پدیده بدی هست، اما به او حدی که بدون تحقیقات بی‌جانبه، بدون تحقیقات عمیق و بدون تحقیقات همه جانبه نشر میشه، ما او همه تحقیقات و همه لکچرها و همه سخنرانی ها را رد میکنیم. له پوهنې څخه وروسته په محکمو او پولیسو کې د اداري فساد کچه لوړه ده، خو د کورنیو چارو وزارت وایي په وروستیو کلونو کې په دغه وزارت کې د فساد کچه کمه شوې. طوری که در این گزارش به اشاره شده، در گزارش سیگار در او سطح نیست، از چند سال به این طرف و خصوص در این سال اخیر تمرکز وزارت امور داخله بالای ریشه‌کن کردن فساد در دستگاه پلیس بوده و دستاوردهای بسیار خوبم داره. خوشبختانه ما به چندین اداره و بخشای مختلفی را داریم که در مبارزه با فساد در وزارت امور داخله کار میکنه و کارشان نتیجه بسیار خوب و مفید داشته. در رونتیا د نړیوال سازمان د موندنو له مخې افغانستان د 134 هیوادونو له ډلې په 2012 کال کې تر ټولو مفسد هیواد پیژندل شوی. له افغانستان سره په لومړۍ لیکه کې سومالیا او سویلي کوریا هم راځي. د افغانستان په اړه چې هر نړیواله ناسته کېږي، مرستندوی هیوادونه پکې خپلې مرستې له فساد سره مبارزې پورې تړي، خو له دې سره تر اوسه دغه فشارونه نه دي سبب شوي چې د فساد ختمولو په برخه کې د حکومت اراده پیاوړې کړي. د پغمان په ولسوالۍ کې پر ښځو د ډلهییز جنسي تیری 15 تنه په اعدام او 2 تنه نور یې په 20 کلونو بند محکوم شول. د هغو اوو تنو استنافي محکمه چې پر ښځو د جنسي تیری، وسلوالو غلاو او سړي تښتونو تورن و، نن په علني توګه په کابل کې جوړه شوه او محکمې له دې ډلې څخه د 15 تنو د اعدام حکم صادر کړ او 2 تنه نور په 20 کاله بند محکوم کړل. په دې اړه چمتو شوی رپورټ به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. اوس هم راځو د بل خبر په لور. په بغلان کې د پولیسو پر یو موټر چاودنه شوې چې پکې یو تن پولیس وژل شوی او د یو پولیس په ګډون اووه تنه زده کوونکي ژوبل سوي دي. د بغلان چارواکي وایي چې دغه چاودنه نن د مرکزي بغلان په چوک کې د یو مقناطیسي ماین د چاودېدو له امله شوې ده. پولیس وایي په سیمه کې پلټنې کوي، څو تر اوسه لا په دې اړه څوک نه دي نیول شوي. مثلا من یک پولیس من به شهادت میرسه و یک نفر زخمی میشه و 7 نفر افراد ملکی نیز زخمی میباشه که در جمله 6 نفر طفلای بسیار خورده میباشن. کسان شاگردای مکتب بودن که از مکتب آمدن به طرف خانه میرد و بعضی کساش دستفروشی نان و نان سادا میکردم و میشه فت نبودم و گرام باز شد کنه دادم نفر تخریب اسلام است. بیا هم د پغمان پر پیښې څرخیږو. د پغمان په ولسوالۍ کې پر ښځو د ډلهییز جنسي تیری 15 تنه په اعدام او 2 تنه نور یې په 20 کلونو بند محکوم شول. د هغو اوو تنو استنافي محکمه چې پر ښځو د جنسي تیری، وسلوالو غلاو او سړي تښتونو تورن و، نن په علني توګه په کابل کې جوړه شوه او محکمه یې له دې ډلې څخه د 15 تنو د اعدام حکم صادر کړ او 2 تنه نور یې په 20 کاله بند محکوم کړل. په دې اړه پام وکړئ چمتو شوي رپورټ ته. د پغمان په ولسوالۍ کې د جنسي تیری د عاملانو دویمه علني محکمه له لومړنۍ محکمې څخه څو ورځې وروسته د استناف محکمې پغمان ولسوالۍ کې
د جنسي تیری عاملینو محکمه پالنی توګه تر سره کړه. د تورنو کسانو مدافع وکیل د ابتدایي محکمه پر پریکړې نیوکه وکړه او ادعا وکړه چې د تحقیق پر مهال تورن کسان شکنجه شوي او په ځینو مواردو کې حقوق نقض شوي دي، خو سارنوال د دغو کسانو شکنجه کول رد کړل. متهمین قضیه بارها در مراحل اجراتی شکنجه، تحقیر و توهین کردند. تین خود نفس سره و ناده گرفتن عمدی و قصدی متن ماده 29 قانون اساسی کشور می باشد که این گونه اجراات در ماده 30 قانون حاضا ممنوع قرار داده شده است. میگن شکنجه شده، اگر آثار شکنجه در اینا بر ما برملا بسیدن ما جوابشان رو بیدارد در این صورت یا مورد شکنجه و لطکوب قرار نگرفتن. تورن کسانو متناقض خبری هم کولی، یو یې منله چې د پغمان په پیخه کې لاس درلود او د عزیز الله په لارښوونه یې دغه کار کړه. خو د دغې ډلې مشر چې د څېړنو پر مهال پر خپل جرم اعتراف کړه، په محکمه کې د غلا سړي تختونې او شکمارۍ تورونه رد کړل. د ای کار ما بودم، ای را برای تقت میگم که من پشیمان هستم، ای کار ما کردیم. دست ما مایده او شل است، میتونه که دکتر ما را رایی کنه دست مکمل شل است. او اینوی اطرافا کست د دغه کسانو کورنۍ و هم پالنی محکمه کې شتون درلود او ټینګار یې کاوه چې دغه وطنه په ناحق نیول شوي او پر ښځو تېري کې لاس نه لري. رئیس صاحب چوریمانای سره سره ته سره دیا شاید میکشن، پس 5000 په مرا 5000 بده، ما سره بیادرم شاید میشم. نه کوبل یاز خدا رئیس صاحب، خونه ما را رئیس صاحب خراب نکن. رئیس صاحب ما ادامه قبول نداریم. لدی وړاندې د کابل ابتدایي محکمې وطنه په اعدام محکوم کړي وو، خو استناف محکمې د دغو کسانو پر وړاندې خپله پریکړه صادره کړه. د پېښې 15 عاملان په اعدام او دوه نورې په شل کاله زندان محکوم شول. هر واحد شما را تعزیرا به اشد مجازات محکومین به اعدام نموده و تو هر یک صفی الله و جمیل نامان در خصوص اختطاف و تجاوز گروهی جنسی در حادثه قوریه پغمان نسبت عدم موجودیت دلایل کافی الزام طبق ماده 4 قانون جزا شما را بری و ذمه شناختیم و در خصوص غارتهای مسلحانه بغیر از حادثه قوریه پغمان مطابق ماده 15 قانون جرائم علیه امنیت داخلی و خارجی هر واحد شما را از ابتدای گرفتاریتان به مدت 20 سال محکومان به جزا نمودیم. هغه کسان چې د زمری په یو درشمه د کابل ولایت په پغمان ولسوالۍ کې د پولیسو له جامو څخه په ګټې اخیستو پر څلورو ښځو تیری کړه، هغه پیښه چې ټول یې وویرول د دغو کسانو برخلیک به درېیمه محکمه روښانه کړي. د عراق ولسمشر فؤاد معصوم ټینګار کړی دی چې د داعش پر وړاندې هر ډول ګام پورته کېدل باید له ایران سره په مشارکت کې واوسي. نوموړي له اسوسیټد پرس خبري شبکې سره په مرکه کې همداراز زیاته کړې ده چې اړتیا نه ده مصر، امارات او سعودي عربستان د داعش پر وړاندې په هوایي بریدونو کې ونډه واخلي. مننه ارشاد له تاسو څخه، همداراز قدرمنو لیدونکو له تاسو څخه هم مننه کوو. د اول یک څخه خبر تر راتلونکو څو شیبو به از ما همکاران په ژوندۍ بڼه تاسو ته د جستار خپرونه وړاندې کړي. الله مو مل شه.